سلامونه او نیکې هیلې احترامات ډیرو درنو انجینر صاحبانو، امید لرم چې ټول درانه انجینر صاحبان برک روغ یاست. درنو انجینر صاحبانو، جیم انلاین اکاډمۍ ته ښه راغلاست. د ریویټ آرکیټیکچر د ټریننګ په جریان کې اکثره انجینر صاحبانو موږ ته میسیج پریښی چې موږ نشو کولی ریویټ آرکیټیکچر انسټال کو او د انسټالیشن په طریقه باندې اصل کې ډیر موږ نه پوهیږو. نو درنو انجینر صاحبانو، د هر څه د مخه چې موږ درس پیل کوو، چینل سبسکرایب کړئ، له نورو ملګرو سره یې شریک کړئ او ویډیو تر پایه وګورئ. دا چې څنګه ریویټ آرکیټیکچر انسټالیږي، راځئ موږ تاسو ته طریقه درښایو او له هغه وروسته په خپلو کمپیوټرو کې انسټال کړئ. لومړی به تاسې درنو انجینر صاحبانو د ریویټ آرکیټیکچر هغه فایل ډاونلوډ کړئ. هر کله چې سیټ اپ تاسې د ریویټ آرکیټیکچر ډاونلوډ کړه، هغه به اوپن کړئ، بیا به ریویټ ته پکې راشئ. درنو انجینر صاحبانو، هر کله چې تاسې دلته راغلی، دغه مکمل فایلونه به ورسره وي. په دې سیټ اپ باندې به تاسې ډبل کلیک وکړئ. سیټ اپ باندې چې هر کله تاسې ډبل کلیک وکړو، اوس به تاسې دغه ځای ځان سره پرېږدئ تر څو دغه فیصدي ستاسې بشپړه شي او کمپلیټ شي. درنو انجینر صاحبانو، هر کله چې هغه سیټ اپ فایل موږ سره کمپلیټ شو، تاسې به دا ځان سره لږ پرېږدئ یو اندازه. دلته به تاسې ته ریویټ آرکیټیکچر 2009 راشي. ریډ د ډاکومنټ، دا ډاکومنټ کې چیرې لولئ انسټال پروډکټس، کریټ ډپلایمنټس دی، کریټ ډپلایمنټ دی او د تر څنګه انسټال ټولز دي موږ سره او یوټیلایټیز دي. نو موږ دې کې انسټال پروډکټس اخلو. تاسې به دا انسټال پروډکټس ځان سره واخلئ. په دې چې کلیک وکړو، بیا به راشئ درنو انجینر صاحبانو نیکسټ ته. بیا دلته به هم تاسې بیا نیکسټ ځان سره وټاکئ. هر کله مو چې دا نیکسټ کړ، تاسې ته به دلته دا به راشئ اکسپټ پای کوئ او بیا به یې در سره نیکسټ کوئ. دا هم بیا در سره انسټال ووهئ او دا در سره څنګه کوئ، یس کوئ. دا هم چې یس که انسټالیشن به څنګه شي، پیل شي. دا در سره سکیپ کوئ. درنو انجینر صاحبانو، هر کله چې تاسې درنو انجینر صاحبانو، هر کله چې ستاسې سیټ اپ انسټالیشن تر دې ځایه راورسېده، بیا به در سره فینش کوئ. چې فینش هم که، تاسې به دا دلته بیک شئ او دلته به ریویټ آرکیټیکچر تاسې سره څنګه شوی، انسټال شوی. په ده باندې به ډبل کلیک وکړئ تر څو تاسې دا اوپن شي. منتظر کېږو تر څو دا موږ سره اوپن شي. انجینر صاحبانو وګورئ، دا موږ سره دلته اوپن شو. دلته به راشئ، دا ورته ډو ناټ کوئ او اوکې کوئ، ډو ناټ پارټیسپیټ اټ دس ټایم، اوکې، او بیا ورته اوکې دا کوئ. نو دلته تاسې اوس پروجیکټ اخیستی، ریسنټ فایل لپاره یو پروجیکټ اخلئ که نیو پروجیکټ. زه ورته نیو اخلم او ورته اوکې کوم. نو موږ او تاسې کولی شو اوس دلته په ریویټ آرکیټیکچر کې کاري صفحه کې کار وکړو. دا د ریویټ آرکیټیکچر کاري صفحه او موږ سره ریویټ آرکیټیکچر څنګه شو، انسټال شو. نو درنو انجینر صاحبانو، غوښتنه وه چې دغه څنګه انسټال کیږي او د دې تر څنګه باید د درنو انجینر صاحبانو غوښتنه وه چې باید څنګه موږ او د درنو انجینر صاحبانو غوښتنه وه چې څنګه کولی شو ریویټ آرکیټیکچر انسټال کړو. په دې طریقه کولی شئ درنو انجینر صاحبانو ریویټ آرکیټیکچر انسټال کړئ او بیا یې په خپل کمپیوټر کې یوز کړئ. ډېره مننه، کور ودان.